اختيار خانتيا او بدلون اختيار خانتيا او بدلون سرنوال خاغلي عبد الغفور ليوال د مکلو ټولګه ده چې په بیلابیلو موضوعګانو یې خپل نظر اچولی دی. تاسو سره یې شریکوو د خان شهید یوټیوب چینل د لارې. موږ سره اوسئ. ستونی پنجم د ویښتیا، روښانتیا او بدلون پنځمه مکله ده چې ښاغلی عبدالغفور لیوال داسې وایي: په دې ورځو کې چې دا هېواد یو شمېر سیمې د جګړو او خونړیو پیښو له نویو څپو سره لاس و ګرېوان دي، د ستوني پنجم خبره ډېره کېږي. د پنځم ستون څه دی چې دومره لوی جنجال یې جوړ کړی دی؟ څنګه عمل کوي او څه غواړي؟ ډېرې پوښتنې په خلکو کې راپیدا کړي دي. موږ په دې لیکنه کې یوازې د همدې ستوني پنجم د پېژندلو هڅه کوو او په وروستیو پیښو ډېر کار و عرض نه لرو. د پنځم ستون کیسه په اسپانیا کې پیښه شوې وه چې یرغلګر لوري له څلورو جنګي ډلو پرته یوه بله ډله په هغه ښار کې جاسوسي ته ګمارلې وه چې غوښتل یې وی نیسي. بریدګرو همدا پنځمه ډله پنځم ستون ګڼه، خو تر دې هاخوا یې عامه پېژندنه داسې هم کولای شو. په ما باور کې هره سطح په څلورو ستنو ولاړ دي. که په منځ کې کومه اضافي ستنه راپیدا شي او له اړتیا بهر او مزاحمه وي، نو دې ته پنځمه ستن ویل شي. د همدې تعبیر مجازي مفهوم په سیاسي، ستراتیژیکو ادبیاتو کې هغه پټ او اغیزمن ځواک ته کارول کیږي چې د یوه سیاسي سیستم له دننه څخه د دښمن په ګټه عمل کوي، په ښکاره د سیستم یوه برخه وي خو په عمل کې د سیستم د نړیدلو هڅه کوي. په افغانستان کې ستونزه دلته ده چې هماغه لوري یا شخصیتونه چې د مجازي مفهوم ډیر کاروي پرته له دې چې پرې وپوهیږي، په خپله په همدې بالا معنا ستونی پنجم بدلیږي. حکومتونه تل نیمګړتیاوې لري. د همدې لپاره سیاسي اپوزیسیونونه د هغوی د اصلاح لپاره هڅه کوي. دا هڅه کله کله دومره جدي او ځواکمنه وي چې حکومت په قانوني توګه پای ته رسوي او اپوزیسیون د خپل ښه تره طرحو او بهتره سیاستونو د عملي کولو په پار واک ته رسیږي. دا لیږد هم د ډیموکراتیک او سوله ییز وي، خو هر کله چې دا سیاسي ادبیاتو له تعریف سره سم اپوزیشن نه وي او ډلې ډلګۍ د خپلو نامشروع ګټو ترلاسه کولو لپاره د نظام او د اصلاح نه بلکې د راپرځولو هڅه کوي، او د دې هڅو پایله هم د یوه پردي دښمن د وړاندې راتللو او پیاوړتیا له عمل ګرځي، دا په حقیقت کې اپوزیسیون یا سیاسي مخالف نه بلکې همهغه ستونی پنجم دی چې اوبه د دښمن په ژرنده ورسموي او په پایله کې هم ځان تبه کوي هم نظام. هېواد له یوه ګواښمن ګاونډي دښمن سره لاس و ګرېوان دی. دښمن ګاونډي د ایډیالوژیکي وسلې په زور افغانان د افغانانو په وړاندې جنګوي. حکومت چې نیمګړتیاوې به خامخا لري، خو لا هم یو نظام دی او د سیاسي ځواک تشه یې ډکه کړې ده. که د همدې نظام د معقول اصلاح پر ځای د هغه د تحریب دسیسه وشي او دا تحریب انګیزه هم د انحصارګرو ډلو ځواکمنتیا، ونډه اخیستل، جزیه غوښتل او په امتیاز کې د غلا غدۍ لپاره خپل خلک ورننه ایستلی وي، نو همدغه ډلګۍ یا شخصیتونه په خپله ستونی پنجم دي. د ستونی پنجم بیلګه: په یوه ولایت کې ولایتي اداره هڅه کوي چې ځان ورو ورو ټینګ کړي، خو له پخوا څخه دلته خپل سري وسلوال شته. غلا غدۍ ظلم تیری زور زیاتی کوي، د خلکو ناموس ته ګواښ پیښ شوي. په ودونو کې د پیمخو هلکانو د ګډولو پر سر شخړه کوي او دیرش څلوېښت کسان وژني. کومي شخړو ته لمن وهي، بچه بازی او کمار یې کار دی. که ولایتي اداره یا مرکز یې د انحلا هڅه وکړي، نو په حکومت کې موجود پلویان یې د انحلا مخه نیسي، بلکې لزان د سیمې امنیتي ځواک هم ګڼي.
په ظاهره د امنیتي ځواک برخه ده، خو خلک یې له ظلم او زیاتۍ څخه دومره په تنګ دي چې د دوی له لاسه ولایتي اداره سکوت کوي. نو په حقیقت کې همدغه خپلسري وسلوال ستونی پنجم دي. اوسني حالات او ستونی پنجم د ستونی پنجم شوقیان اوس هم شته. هر هغه سیاسي ځواک چې په تاوتریخوالي باور لري د نظام اصلاح نه بلکې د پردیو په ګټه راپرځول غواړي، په خپله هیڅ راز سیاسي اقتصادي اجنډا نه لري. ټوله هڅه یې د حکومت یرغمل کول وي او نامشروع ګټه د خپلو ټوپکوالو مقرري په ولایتونو کې د ناقانونه وسلوالو ساتل، خپلسري وسلوال تونونه ساتل، د ځمکو غصب، سړي تختونه او نور وي. په ډاډمنه توګه د خپلو جرایمو د ترسره کولو لپاره سیاسي دولتي واک ځواک غواړي. همدغه ښاغلي دي ستونی پنجم. له ستونی پنجم څخه د خلاصون لار: حکومت ډېرې ستونزې لري، خو راپرځېدل یې هېواد تباهي ته بیایي. حکومت باید اصلاح شي، حتی په دیموکراتیکه شیوه نوی شي، خو پردیو دښمنو ته رسم لول یې ملي خیانت دی. هر هغه مبارزه چې د حکومت د اصلاح لپاره له هر ډول تشدد پرته په مدني، سیاسي، منطقي او علمي بڼه پر مخ ولاړه شي، دا معقول سیاسي مخالفت دی. خو که د نامشروع ګټې، بې ځایه واکغوښتنې، د ملیشو او نامسؤوله وسلوالو چاغولو ته چا هڅه کوله او له دې لارې نظام کمزوری کوو، چې بیا د ګاونډیو او نړیوالو دښمنانو په وسیله راپرځولو ته لار هواره شي، په حقیقت کې همدغه بلا ستونی پنجم ده. د خلکو شعور پر همدې توپیر روښانول او حقیقت ته پام اړول له ستونی پنجم څخه د خلاصون لومړی ګام دی. ولس باید خبر کړای شي هر هغه سیاسي پوځي جوړښت چې غواړي افغانستان په قومي کرښو وویشي، د قوم، مذهب، سیمې، ژبې او تنظیم په ټیکهدارۍ یې سره بیل کړي او له دې نارو سورو څخه یوازې د ځان په ګټه کار واخلي. په دوی پسې تلل او ملاتړ نه دی پکار. که قومي ټیکهداران ملک شیطانان په تیګو وویشتل، نو ستونی پنجم به ملا بنسټه رانړولی وي. لوړ سیاسي اصلاحات تر کارولو مخکې باید وپېژندل شي، هسې نه چې ځان پرې مو خندلی وي. یوه لاره خدا هم ده. مننه.